بسم الله الرحمن الرحيم. قدرمنو محصلینو ورونو خواندو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د تیرو درسونو په دوام اوسنی درس کې موږ تاسې په دې بحث کوو چې کپیټالیزم یا سرمایداری نظام څنګه رامنځته شو. طبیعي خبره ده چې مخکې موږ تاسې په دې بحث کړی وو چې لومړی فیوډالیزم رامنځته شو. د فیوډالیزم په نتیجه کې چې ورو ورو فیوډالیزم هغه د بورژوازي طبقې ونیوو یا کوچنیو سرمایدارانو ونیوو، نو ورو ورو خبره کپیټالیزم ته ورسېده. دا څه ډول نظام دی؟ دا یو اقتصادي نظام دی چې د یوې سیاسي او اجتماعي فلسفې د شخصي ملکیت د ازادۍ پر بنسټ د اساس ډبره کېښودل شوې ده. او د فیوډالیزم ځای نیونکی دی. د تولید ټول وسایل مخکې ویلي وو چې فاکټرز آف پروډکشن یا د تولید وسایل لکه ځمکه، بانکونه، کارخانې دا د یوې کوچنۍ ډلې په لاس کې پرېږدي. موږ مخکې ویلي وو چې د تولید وسایل چې دي هغه ځمکه، کار، پانګ او اداره یا لینډ لیبر کپیټل اینډ اورګنایزیشن دي. نو دوی دغه د تولید وسایل یوې کوچنۍ ډلې ته په لاس کې ورکوي، دا حکومت نه رااخلي او ډلې ته یې په لاس کې ورکوي، ځکه چې په دې نظام کې دولت په اقتصادي چارو کې لاسوهنه نه کوي. چې کوم اقتصادي کارونه دولت کوي نو دا په هغې کې لاسوهنه نه کوي. دوی وایي چې دولت په هغې کې لاسوهنه نه کوي په اقتصادي کارونو کې. دا وایي چې هر څه دې آزاد وي، خو یو داد دی نه وي کوم ځای کې چې نه چې مال لاسته راوړي او چېرته چې په مصرف رسوي. دا اصلا د پانګوال نظام هغه پېژندنه وه. چا رامنځته کړی دی پانګوال نظام؟ لکه مخکې چې خبره یاده کړه، د بروژوا یا د کوچنیو پانګوالو طبقه منځته راغله او 16 میلادي پیړۍ وه چې دا کوچني پانګوال دا ورو ورو په لویو پانګوالو باندې واوښتل. د بله طرف ته خلک د پاپ د مذهبي ظلمونو د لاسه تر پوزې راغله. په 3,500 ساینسپوهانو یې د مرګ فتوا صادره کړه. پاپ خلکو ته د جنت ټکټونه ورکول. خلکو ته به ویل چې د دوی هره خبره دا د دین خبره ده او خلک باید په پټو سترګو ومني. دوی پاپانو دا هم ویلي چې په دین کې عقل ته ضرورت نشته. د 18 پیړۍ په منځنۍ برخه کې په فرانسې کې د آزاد مسلک یا د تبعینو د بنسټ ډبره کې خودل شو. د دغه مسلک د سترو شخصیتونو د جملې څخه، یعنی هغه څوک چې پانګوال نظام یې رامنځته کړی دی، د دې دپاره کتابونه ولیکل، د دې دپاره اساسات کې خودل. یو پکې فرانسې کې اوسنی دی او بلې چې دی جان لاک دی، میرابو. دا د دوی په نظر فردي ملکیت د انسان فطري غریزه ده او باید آزاد پرې خودل شي. دوی وایي چې انسان فطري غوښتنه ده، دا د انسان فطري غریزه ده چې دوی باید فردي ملکیت ولري، نو ځکه په دې باندې باید کوم قیودات ونه لګول شي. ادم سمیت چې دا د معاصر اقتصاد یا د مغه ویو چې د کپیټالیزم د اقتصادي نظام د پلار نوم یې هم ګټلی دی، چې تر 1990 کال پورې دا په سکاټلینډ کې اوسېده. دا کتاب ولیکلو ملتونه څنګه بډای کیږي. د دې کتاب نوم په انګلیسي ژبه د ویل ټاپ نیشن په نوم باندې دی، ثروت الامم په عربي ژبه کې دی. د کتاب ولیکلو بل نامتو شخصیت چې و هغه ریکاردو او لارډ کینز دی، چې دوی 1940 کال پورې ژوندي وو. د وزګارتي او عملي مسرکت په نوم هم کتابونه ولیکل. دای هغه وتلي چیرې دي د پانګوال نظام چې پانګوال نظام د پاره کار کړی دی. د هر نظام ځانته بنسټونه لري. موږ ویلي وو چې د اسلام اقتصادي نظام ځانته خپل بنسټونه لري. یو دغه د جملې نه مثلا موږ ویلي وو چې ثوابت او متغیرات د دوه بنسټونه لري. وروسته به راشي کمونیزم هم ځانته خپل بنسټونه لري. خو دا چې د سرمایه‌داري نظام بنسټونه کوم دي او څو دي، یو دا چې د تولید ټول وسایل، ځمکې، کارخانې، څومره وسایل چې دي، دا فردي ملکیت ګڼي. دوی وایي چې دا هر څه فردي ملکیت دی، دا باید د دولت په لاس کې نه اوسېږي، دا باید آزاد وي او افرادو سره وي. دوهم بنسټ یې دا دی چې اقتصادي آزادي، یعنی د اقتصادي آزادۍ نه هدف دا دی چې افراد له هرې لارې نه سرمایه ترلاسه کولی شي. ټول فعالیتونه د انسان چې دي، څومره فعالیتونه چې انسان لري، هغه که تولید کوي او که بیرته په مصرف رسوي، عواید لاسته راوړي او که بیرته مصرفوي، په دې ټولو کې فرد آزاد دی. په دې کې کوم قیودات او بندیزونه باید موجود نه اوسېږي. درېیمه خبره سیالي او رقابت دی.
د سیالي او رقابت په دې اړه وروسته د پانګوال نظام په نیمګړتیاو کې مونږ ورباندې تفصیلي بحث کوو، خو دلته ورباندې دومره ځان پوهوو چې افراد د پیسو او ګټې په لاسته راوړلو کې یو د بل سره سیالي کوي. د هرې لارې نه چې دوی باید ګټه لاسته راوړي، او د اقتصادي فعالیت اساسي موخه همدا ده چې باید ګټه لاسته راوړي. دا چې اقتصادي سیالي او رقابت کم حالات کې مثبت دي، کم حالات کې منفي دي، ټولنې ته کم وخت کې ګټه رسوي، کم وخت کې ورته زیان رسوي، په دې وروسته بحث کوو. او بل بنسټ دا دی چې د اسعارو او قیمتونو د حریت نظام دی. په دې توګه چې د عرضې او تقاضا نظام به آزاد پرېښودل کېږي. دوی وایي چې په بازار کې اصلا یو انویزیبل فورس موجود دی، داسې قوت په بازار کې موجود دی چې هغه نه لیدل کېږي. نو د هغې په واسطه باندې دوی وایي چې په بازار کې قیمتونه ټاکل کېږي د سپلای ډیمانډ په واسطه باندې. د دوی نظر دا دی چې په بازار کې باید لکه مخکې مې چې یادونه وکړه، حکومت باید مداخله ونه کړي، دوی باید قیمتونه ونه ټاکي، ځکه چې په بازار کې خپله قوت شته دی چې هغه قیمت ټاکي. دوی مثال ورکوي، وایي که په بازار کې د یو څه شي عرضه ډېره شي، نو خپله د هغې خلکو تقاضا کمیږي او قیمت هم ورسره راټیټیږي. خو که په بازار کې د یو څه شي عرضه کمه شي، سپلای په بازار کې کمه شي، ډیمانډ زیاتیږي او نرخونه هم ورسره پورته ځي. نو ځکه دوی وایي چې دا یې بنسټ دی چې باید قیمت ونه ټاکل شي او په خپله ورته قیمت ټاکل کېږي. دا د پانګوال نظام اساسات دي چې تقریبا څلور بنسټونه یا څلور اساسات لري. ځینې نور افکار هم لري چې مخکې مو ورباندې بحث کړی دی. دولت د دې حق نه لري چې د خلکو اقتصادي فعالیتونه سانسور کړي، ایډیټ یې کړي چې دا وکه دا مه کوه، دلته سرمایه ګذاري انویسټمنټ وکړه، دلته یې مه کوه. بلکې د دولت ستره دنده دا ده چې د خلکو شتمني وساتي او امن رامنځته کړي. د هر شخص لپاره اقتصادي ازادي، دا د ادم سمیت د مهمو افکارو نه و، د هغه بنسټ دی. دا وایي چې اقتصادي پرمختګ تر اقتصادي ازادۍ پورې موقوف دی. وایي که چېرته اشخاصو ته اقتصادي ازادي ورنه کول شي، دوی اصلا وایي ترقي او پرمختګ نشي کولی. نو همدا وجه وه چې د مالدارو خلکو غوښتل چې هغوی په کم مزد باندې ځانته مزدوران ونیسي، او مزدورانو غوښتل چې په ډیر مزد باندې کار وکړي. نو د تنخواه لږوالی او د مزدور اړتیا د دې لامل شوه چې ښځې او نور ټول کار وکړي. تاسې څومره سرمایداري نظامونه وګورئ، په هغې کې ښځې او نور ټول راوځي کارونه کوي. نو ځکه چې دوی ضرورت نه پوره کېدو، دوی باید ډیر کار وکړي، د اتو ساعتو په ځای 16 ساعته کار وکړي، یا کم تر کمه 20 ساعته کار وکړي. نو ټولنیزې اړیکې وشکېدې، او کورنۍ نظام چې و د ښځې او مېړه ترمنځ چې کومه خیرازه بندي وه، هغه د منځه لاړه. نور تقریبا اوس راځو په د پانګوال نظام په نیمګړتیاو باندې لنډ بحث کوو چې د پانګوال نظام نیمګړتیاوې څه دي. دغه نیمګړتیاوې هم لولو. لومړی چې د انانیت او شخصي ګټې دي. پانګوال نظام کې د ملت ګټې د ټولنې ګټې په نظر کې نه نیول کېږي، بلکې پانګوال او سرمایهدار باید هغه کار وکړي چې په هغې کې یوازې او یوازې هغوی ته شخصي ګټې واوسیږي. دا د دوی حق دی، د قانون ورته حق ورکړی دی. نو ځکه دوی پکې ملي ګټې په نظر کې نه نیسي، بلکې یوازې شخصي او خودي ګټې په نظر کې نیسي. دوهم ستونزه پکې دا چې د شتمنۍ په ویش کې لوی خلل رامنځته کېږي. تاسې به کتلي چې د پانګوال نظام په هیوادونو کې، یا په هغو ټولنو کې چې پانګوال نظام حاکم دی، یوه ډله خلک داسې چې د هغوی د شتمنۍ حساب حتی نه کېږي، او بله ډله خلک داسې چې هغوی د خوراک لپاره څه نه لري، د لوږې نه مړه کېږي. نو هغه څوک چې څومره شتمني لري، هغوی نور هم شتمن کېږي، او څوک چې څومره غریب دي، هغوی نور هم د ځمکې تل ته ښکته کېږي. نو د شتمنۍ په ویش کې یو لوی خلل رامنځته کېږي. نو موږ هېڅکله نشو ویلی چې په یوه ټولنه کې دي یو څو تنه داسې چې هغه ډېر زیات پړسېدلي، ډېر زیات مالداره دي، او بله طبقه دي د خوراک لپاره څه نه لري. بیا د دغسې ټولنې ته موږ ووایو چې دا ټولنه پرمختللې ټولنه ده، دا شتمنه ټولنه ده، دوی اقتصادي رشد کړی دی، هېڅکله داسې نه کېږي. دریمه نیمګړتیا یې دا ده چې سودي تعامل په دغسې نظامونو کې، که د 4 روپۍ په کار شي، مال ته اړتیا شي، نو دا د اولي ضرورتونو دپاره وي، د مړې او ژوندي لپاره وي، د کورنیو د اړتیاو رفع کولو دپاره وي، او که دا د کاروبار دپاره وي. په دې ټولنه کې
قرض حسنه نشته، زکات او عشر او صدقه نشته، بلکې د چا چې څومره روپۍ په کاریږي تعامل سودی دی، په سود باندې به یې اخلي بانک نه. نو که چېرته نه شوې خلاصولې نورې به هم ورباندې زیاتېږي، چې بیرته خبره هماغه طبقاتي نظام ته ځي یا د شتمنۍ په ویش کې خلل رامنځته کېږي. بله نیمګړتیا یې احتکار دی. په پانګوالي نظام کې خلک کولی شي چې څومره خوراکي توکي یا نور اموالي څومره روپۍ چې لري دا ذخیره کړي، د ده خپل مال دی چې ذخیره کوي، څوک ورته څه نشي ویلی. او بازار کې مصنوعي کموالی راپیدا کوي، یوه د وړو بوجۍ مثلا دا په 2000 افغانۍ اخلي خو ټول بازار نه اوړه راټولوي، یو دم بازار کې اوړه خلاصیږي، مصنوعي کموالی بازار کې رامنځته کیږي. نو همدغه د وړو بوجۍ په 3000 افغانۍ بیرته خرڅوي، نظام ورته څه نشي ویلی، حکومت ورته څه نشي ویلی، ځکه چې حکومت ورته اجازه ورکړې ده. په داسې حال کې چې په اسلام کې احتکار ناروا دی، لکه پورته مو چې یادونه وکړه، سود ناروا دی، شخصي ګټو دی چې کله په ملي ګټو باندې تیری کوي دا ناروا دی. او پنځمه خبر چې دلته ذکر شوی، دغه سیالي او رقابت دی یا د کمزوري شتمن له میدان نه وستل دي. په دې لنګ بحث کول غواړو. سیالي او رقابت او د کمزوري شتمن له میدان نه وستل څه معنی؟ د دې معنی دا ده چې دلته ځینې اتحادی دي، دوی سره لاس یو کوي، او هغه کمزوري شتمن چې دی د میدان نه وباسي او په خلکو باندې ظلم کوي. د بیلګې په ډول د تیلو پلورونکو اتحادیه جوړیږي. دغه اتحادیه په نړیوال مارکیټ کې تیل ډیر ارزانه اخلي، خو دلته په خلکو ډیر قیمته پلوري. اوس ته به وایې چې دا خو آزاد بازار دی، یو بل څوک هم کولی شي چې د تیلو کاروبار شروع کړي، هغه د ارزانه دغې خرڅول شروع کړي. خو که دغه نوی سوداګر میدان ته راووتو، تیل ارزانه شروع کړه، دوی ټول راځي د هغه نه تیل په بیه اخلي، دا چا چې ارزانه شروع کړي، ځکه هغه خو مجبور دی چې خرڅې کړي. نو دا تیل ترې په ارزانه اخلي او خپل ریټونه هم راښکته کوي په یو دم. نو دغه تیل چې د ده نه واخېسته په ارزانه بیه، او هغوی هم خپل ریټونه راښکته کړي، دا مجبور دی چې حتی ریټونه دومره راښکته کوي. دغه اتحادیه او دغه بانډ چې جوړ شوی دی، چې دغه سوداګر چې اوس میدان ته راغلی دی، دا مثلا که ده د تیل په نړیوال مارکیټ کې په 50 افغانۍ اخیستي، دوی ریټ 40 افغانیو ته راوړي، تر څو چې هغه 50 افغانۍ تاوان وکړي. یو ځل چې دې سوداګر تاوان وکړو، دا په راتلونکي کې د تیلو نوم هم بیا په خوله باندې نه اخلي. نو هغوی دا سوداګر د منځ نه وباسي، نو بیرته ریټونه مثلا 40-50 افغانیو ته لوړوي، نو بیا هم د دوی په مقابل کې څوک نه وي. نو ځکه دوی کمزور شتمن خوري، هغه له میدان نه وباسي او ځان ته لاره خلاصوي او په خلکو باندې ظلم او تیری کوي. نو طبیعي خبره ده چې د دې سره بیکاري رامنځته کیږي، استعمار او اخو ډب رامنځته کیږي. استعمار او اخو ډب په دې معنی چې د کمزورو یا د شتمنو او د نسمنو ترمنځ کشمکشي، او شتمن هیوادونه حتی غواړي چې کمزوري هیوادونه مستعمره کړي. وجه دا ده د مستعمرې چې طبعاً پرمختللي هیوادونه داسې دي چې هغوی کارخانې لري، خو خام مواد ورسره خلاصیږي. کله چې خام مواد ورسره خلاصیږي، نو که د وروسته پاتې هیوادونو نه دوی خام مواد په بیه اخلي، دا ورته قیمته تمامیږي. نو دوی کوشش دا کوي چې هغه هیوادونه مستعمره کړي، خام مواد یې وباسي، هلته یې په کار تمام موادو بدل کړي، او بیرته یې ورباندې ډېر قیمته وپلوري، قیمت یې زیات کړي. نو د دې سر او ډب رامنځته کیږي، خلک ماده پرستان کیږي، او یوازې توجه د لوکسو شیانو تولید ته اوړي. هغه ځکه چې په دې هیوادونو کې روپۍ د هغه چا سره دي چې هغوی مالداره خلک دي، عواید یې ډېر دي. نو هغوی چې هر څومره لوکس شیانې د هغې پیرودلو ته مخه کوي چې هغه واخلي، نو په هغې باندې ډېرې روپۍ مور کوي. نو د عامو خلکو ګټه چې ده، یا د سوداګرو ګټه، بیا په هغه لومړنیو شیانو کې ډېره نه وي. زه که تاسو ته مثال درکړم، یو څوک که اوړه وریجې یا نور خوراکي توکي یا غوړي اخلي، نو کیدای شي که تاسې د غوړیو والا نه پوښتنه وکړئ، په یو ټیم یا یو بشکه غوړیو کې هغوی کیدای شي 15 افغانۍ وګټي، ځکه چې دا د هر چا ضرورت دی. نو دې شیانو ته څوک بیا ډېره توجه نه کوي، خو که یو د خزینه و هغه مزین لباس هغه په 1,00,000 افغانۍ باندې بیا اخلي، نو دا طبیعي خبره ده چې په هغې کې ګټه ډېره وي. خلک لوکسو شیانو ته ډېره مخه کوي، د دې په زیات چې لومړني ضرورتونه پکې پوره شي.
نو همدا وجه ده چې په ټولنه کې ډېره زیاته ګډوډي رامنځته کېږي. د ګډوډۍ په نتیجه کې یو ډول عصبي لیونتوب هم مخې ته راځي. موږ مخکې د پانګوال نظام په بنسټونو باندې وغږېدو چې د بنسټونو نه یو بنسټ دا دی چې د اسعارو او قیمتونو د حریت او ازادۍ نظام دی، چې په بازار کې دوی وایي چې په خپله که عرضه ډیریږي بازار ته مواد ډیر راځي نو قیمت یې خپله کمیږي، او که بازار ته مواد او توکي کم راځي نو قیمت یې لوړیږي. خو دلته راځئ چې یوه بله نقطه راوسپړو، هغه دا ده چې د عرضې او تقاضا د تعادل په خاطر دوی الهي نعمتونه د منځه وړي، ځکه دوی وایي چې په بازار کې باید عرضه ډیره نه شي، چې ډیره نه شي نو تعادل باید رامنځته شي او الهي نعمتونه د منځه وړي. د دې په خاطر چې دوی تعادل وساتي دوی خوراکي توکي دا سیند ته غورځوي. دلته یو شمېره ذکر شوې ده چې په 1940 میلادي کال کې په پانګوالو هیوادونو کې 2,040,000 خلک د لوږې سره مخامخ وو، مګر د امریکا متحده ایالاتو پانګوالو 1,000,000 کراچۍ غله دانه، 2,08,000 ټنه بوره، 2,08,000 ټنه وریجې او 25,000 ټنه غوښه او نور مواد د عرضې او تقاضا د تعادل په خاطر سیند ته وغورځول. ځکه دوی ویلي که دغه مواد موږ بازار ته عرضه کړو، بازار ته یې وړاندې کړو، نو په بازار کې نرخونه ټیټیږي. که نرخونه ټیټ شو بیا به دا نرخونه همداسې ټیټ روان وي او دا به موږ ته تاوان وي. نو د همدې له امله یې دغه خوراکي توکي سیند ته وغورځول چې بازار ته خوراکي توکي کم عرضه شي تر څو چې نرخونه پورته لاړ نه شي. اوس لنډه پرتله کوو. اگر که ما مخکې اشاره هم ورته وکړه، په پانګوالۍ نظام د اسلام د لوړتیا وجوهات کم دي. لومړی خو د ملکیت په ډګر کې دی، ځکه چې پانګوال د هر څه حقیقي مالک انسان بولي او اسلام حقیقي مالک الله تعالی ګڼي. نو دلته بې قید ازادي ده. اسلام کې د مال په لاسته راوړلو او مصرف کې د حلال او حرامو قیودات شته دي، ځکه چې انسان په مال کې د مرګ نه وروسته هم دا قیودات چې کله رامنځته شي نو له مرګ وروسته هم واک لري. کولی شي چې د په سرمایداري نظام کې کولی شي چې پیشو او سپي ته خپل مال تملیک، یعنی په اسلام کې که څوک وفات کیږي دا مال د ده د ورثو ترمنځ تقسیمیږي، نور د ده نه دغه ټول هر څه ساقط شو، دا یې چاته نشي پرېښودلی. یعنی د ده ورثه شته چې دا مال یې پرې ورثو باندې په مساوي ډول باندې تقسیم شي، دا که په میلیونونو او میلیاردونو روپۍ هم لري دا د یو انسان لاس کې نه پاتې کیږي. مګر په پانګوال نظام کې بیا داسې کیږي چې ټوله شتمني یو تن ته پاتې کیږي، یو زوی ته، یوې لور ته، ورور ته، خور ته، بل نږدې خپلوان او دوست ته، ان تر دې چې پیشو سپي ته هم تملیک کولی شي، هغه ته هم پرېښودلی شي. خو په اسلام کې بیا داسې نشته، هغلته مال تقسیمیږي. بله خبره دا ده چې دلته اصلا په پانګوال نظام کې اصل هدف مال لاسته راوړل دي، او په اسلام کې چې دی هغلته د ژوند تېرولو وسیله ده. دې ته ورته نور د لوړتیا وجوهات هم شته دی چې اسلامي لري په پانګوال نظام باندې. د فردي ملکیت د حقوق په ډګر کې مثلا اسلام د کورنۍ په غړو باندې د مال لګښت، د مال د څښتن مسؤلیت ګڼي. دا مسؤلیت دی چې په کورنۍ باندې لګښت وکړي، نفاقه، لباس، د اوسېدو ځای دا ورته برابر کړي، نفلي زکات، نفلي صدقات او خیراتونه دا وباسي. په اسلام کې شته دی، مګر پانګوال دغه مسؤلیتونه نه لري. هلته هر څوک خپله ګټي او خپله یې خوري، هر څوک به کار کوي، اولاد شتون نه لري، کوي هم چاته لس کلن شو کار به کوي، پلار باندې هیڅ نشته دی چې پلار ورته مزدوري وکړي یا عواید ورته ورکړي. د اقتصادي ازادۍ په ډګر کې پانګوال هیڅ رنګه د حلال او حرام قیودات نه مني، روا او ناروا وسایلو امتیاز پکې نشته، که سودي، احتکاري، د سود په وجه باندې هم روپۍ لاسته راوړلی شي، د احتکار او مال ذخیره کولو په وجه هم لاسته راوړلی شي، د زینا او شرابو، لواتت او موسیقۍ د لارې هم لاسته راوړلی شي. په دې کې دوی وایي چې کوم فرق نشته دی، خو په اسلام کې د روا او ناروا قیودات شته دي. اخلاقي ارزښتونه په نظر کې نیول کیږي، د ټولنې ګټې په نظر کې نیول کیږي. نو اسلامي حکومت کولی شي چې په اقتصادي فعالیتونو په ژوندۍ بڼه څارنه وکړي، مګر کپیټالیزم کې د دولت وظیفه د امن ټینګول دي، او په اقتصادي ډګر کې بشپړ ازادي ده چې باید دوی ته بشپړ ازادي ورکول شي. اوس په لنډ ډول راځو د پانګوال نظام د نفوذ هیوادونه. کومو هیوادونو کې ډېر نفوذ کړی دی؟ طبعا تاسې ته د نقشې معلومیږي، پا
په نقشه کې شته دي چې دا د پنګوال نظام د نفوذ هیوادونه دي. په لومړي قدم کې خلاص د تاسو ویني چې دا انګلستان دی، ورپسې په دوهم قدم کې فرانسه ده، دریم قدم کې هندوستان دی، او څلورم قدم کې پاکستان دی. نقشه تاسو تخکاری او بناخره لاندې لوی نقشه چې د تخکاری د امریکا متحده ایالات دی. دا هغه هیوادونه دي چې پانګوال نظام پکې ډیر زیات نفوذ کړی دی. دا وه د پانګوال نظام لنډه پیژندنه چې تاسو ته مو وړاندې کړو. په راتلونکي کې به انشاءالله په کمونیزم باندې بحث کوو. نو له پاملرنې مو ډیره زیاته مننه. نو راتلونکی درس به زموږ ستاسو انشاءالله هغه د کمونیزم یا سوسیالیزم اقتصادي نظام تشکیلوي، په هغې به بحث کوو.